د سیلاب کې د دې لوجه او د دې د هغه د قرباني د وجه ډیر خلک چې کم دین واغې د هغه ژوندونه بچوي. تاسو ته د مشال ریډیو د فیسبوک پانی په پرونه کې ارکلې وایو دا اوس هم تاسو سره زنانه دغه دی ولاړې دي او تاسو داغه د لاسه کوي تاسو سوای دا دونه جرأت او دغه چې کم دی نو زیات تر کوم ګورونو دا خبره دغه چې یاره بس سړی صرف دونه دغه جرأت مني تاسو نه خلک ډیر متاثر دي ډیر مینه کوي دا سره. بسم الله الرحمن الرحیم. ګوره مونږ خو خپل ډیوټي کړی دا او خطرې کې سره مو کړی دا مونږ ته کوم دی د نو خار کې کز افسر هم زه سیول سرونټ یم خپل خلکو سره مینه ده او دی چې کوم دوک تکلیف ته ان شاء الله هغه کې به مونږ هر لحاظ سره هر طرف نه به مونږ دې سره ویلاړو. اوس مونږ دلته راغلی یو تاسو ګوري دا شهید آباد دی نه پہله چې کوم دی مونږ مسل آباد کې وګرځیدو مونږ چې کوم دی ډیپټی کمشنر صاحب چې کوم دی تحصیلدار په ترو ټول اے سی چې څومره دی او زمونږ پټواریز دي هغه خپل خپل موضوع کې چې کوم دی هغه تحصیلونه ورکړي دي چې تاسو اسسمنټ وکړي چې ډیمیجز څومره شوي دي نو آ ډیمیج اسسمنټ رپورٹ ته لپاره مونږ راځو دلته وزټ کوو چې آیا زمونږ پټواری چې کوم دی په موقع اسسمنټ کوي که نه کوي. تاسو د لومړۍ ورځې نه چې یعنی په کم ټایم کې خلک لا وتلي نه وو او تاسو خلکو ته دروازې ټکولې او هغه دغه کول راوستله او دا د وسه پورې چې کم دغه دی کیږي که نه د امدادي هلې ځلې سوای دا سیلاب سونه خونړی سیلاب دی سونه لوی ډیمیج یې کړی دی. ګوره جی دا خو زمونږ د پروټیکشن وال چې کوم دی زمونږ امبیکمنټ چې کوم دی هغه 2,17,000 کیوسک سمتنګ هغه کیپیسټی دا او دا زمونږ چې کومه ریلر راغلی وه دا 3,75,000 کیوسک سمتنګ ایکسپیکټیډ وه او 3,35,000 کیوسک سمتنګ دا ریلا په مونږ تیره شوه. نو تاسو خپل سوچو کې چې زمونږ امبیکمنټ هم دومره چې کوم دی کیپیسټی نشته څومره دا ریلا وه نو دا به کوم لیول چې کوم دی مونږ باندې سیلاب راغلی خو زمارونو زمونږ په څومره زګونو کې داسې دغه کړي نوکری کړي انتظام هم سمبال کړي په هغه زګونو کې مخکې هم داسې ډیزاسټرز او دغه کتلې شوې دي زلزلې راغلي دي سیلابونه راغلي دي چېرته داسې ډیزاسټر یا ناورین مخکې راغلي دي؟ نه جی نو خار فرسٹ ٹائم ہو دز ما فرسٹ ایکسپیرینس ہو او جی خو ما 2010 ول چ سمرا مو ما ویڈیوز کتل وی چ دا سمرا غٹ ڈیزاسٹر دی او دی چ کم دی دی امپیکٹ بس صحیح جی میڈم پلیز چلے میڈم تھینک یو تھینک یو بنانا